یعنی زه وهابیانو ته چیلنج ورکوم بیا ورکوم مړه ژوندي دې رایوځای کړي ما سره دې د توحید او د شرک په موضوع مناظره وکړي دی دې د شرک تعریف وکړي په ما دې صادق راولي زه به د توحید تعریف کوم دی دې نرشي په ځان دې بیا صادق راولي زه دی دې ما نه ځان موحد ثابت کړي ولې د توحید څه تعریف دی لږ تنګېږي نه دا یو مسله کوم ریکارډ کېږي چې وویري اکثر وهابیانو ته بیا وایي نوې مسلې راته پیدا کړه زه به تاسو ته ډېرې نوې مسلې پیدا کړم تاسو له به زه سترګې کولاو کړم خدای شته چې دا ابن باز راپسې راپاس او الباني که نه خدای شته که بیا هم رانه ځان خلاص کوي وهابیانو ته ووایي ګورې پېژنئ که نه پېژنئ اهل اشعري چې کوي ځان نه چې مچان شړي دی ته ووایي اخلاصې مو نشته په هر میدان د حکومت په کور کې وې خارج کې وې هر ځای کې وې زما توره چې ژوندی یم زما توره به ستاسو په سټونو باندې پرتی ستاسو د باباګانو په کتابونو به هم دنیا نه کافر لیږم قرآن او حدیث نه چیړم وهابیانو ته ووایي که دلته چېرته وي ورسوئ ورته جرار صاحب وایي چې پرېږدم هم نه خلاصېږئ به رانه څنګه یا مړه ژوندي م را یو ځای کوي